element 2.1 نوم دی health and safety management system OHSMS صحیح شو او occupational health and safety management system دا او مطلب occupational health safety او د امن management او د اس مطلب system. No, when we talk about OHSMS then the first things come PDCA cycle which کله مونږ دغه په اړه کې خبره کوو د occupational health and safety management system په اړه کې then the first thing به سي چې مونږ ته ډایرکټ کلم دغه راغی OHSMS چې مونږ ته پته دی د څه په اړه کې د PDCA cycle په اړه کې چې مونږ ته دا کړی چې PDCA cycle وایي څه د PDCA cycle یا د PDCA stands for plan. The first things in occupational health and safety management system is PDCA cycle, which the PDCA stands for plan, do, check and act. ګوره که عام طور موږ وګورو که موږ چېرته سکار شروع کوو یا څه بزنس شروع کوو نو موږ څه وایو موږ پلانینګ کوو چې دا کار به داسې شروع کوو به دې شروع کوو دې لپاره به دا طریقه کار کوو دومره پیسې موږ ته پکار دي دومره کسان یې پکار دي که نه عام طور خلک پلانینګ کوي که نه بیا چې کله دا پلانینګ وکړي پیسې هر څه برابر کړي کسان برابر کړي بیا راشي په ریل لایف یا په فزیکلي چې کوم دی نو هغه دغه وکړي امپلیمنټیشن وکړي چې دا موږ کولی شو که نه شو بیا یې چیک کړي چې موږ دا کم کار د کم مقصد دپاره شروع کړی نو موږ ته هغه انټینډډ آوټکمز چې موږ ته خپل مقاصد هغه میلاویږي که نه میلاویږي او که نه میلاویږي نو هغې لپاره بیا موږ اکټ کوو چې موږ ته ولې نه میلاویږي بیا موږ څه چل کوو ګیپ فیل کوو نو دغه شانتې زموږ سره عام طور موږ په لایف کې دا پلانینګ کوو بیا که موږ وګورو نو موږ ته په کار کې که فرض که فایده راځي نو موږ بیا موږ چېرته را فایده راځي نو دا لږه ولې راځي ډېره ولې راځي چې بیا موږ ډېر بیا موږ چې موږ نور ښه کوو نو دې وجه نه موږ وایو چې دا PDCA دغه چې کوم دی سایکل دا یو کنټینیوس پروسس دی نو لږ کلیر کولو کوشش کوو ځان ته نو ښه په غور ورته غوږ کېږي چې کلیر شي ته دلته اوس ګورئ دا د پلانینګ دی نو چې کله موږ یو کار شروع کوو موږ څه چل کوو پلانینګ کوو چې دا کار به داسې کوو دا طریقه کار کوو دا بیا موږ څه چل کوو چې کله موږ پلانینګ پوره کړو بیا موږ راشو دا موږ فیز 1 کمپلیټ کړو بیا موږ راشو 2 دا ډو کار په ریل لایف کې بیا موږ فزیکلی موږ کار شروع کړو چې کله موږ وکړو نو لپاره موږ دا ډو ته وایي بیا چک بیا موږ چک کوو چې اوس موږ د کوم مقصد لپاره کار شروع کړی هغه سیدي کې کنه او بیا اکټ بیا عمل کوو هغه کار چې کوم مقاصد موږ ته نه میلاویږي نو موږ ته ولې نه میلاویږي او که میلاویږي نو که کمې نو موږ بیا سیوا کولو کوشش کوو نو دا شانتې راځو یو کلیر